جی کتن کو دا وخت منګ د جمشید مومن صاحب سره ناس یو جمشید مومن صاحب السلام علیکم دا عوام ته تاسو د دې جلسې په مطابق څه پیغام ورکول غواړي بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نه وړاندې خو زه د خپلې علاقې د خلکو د ډسټرکټ مردان د خلکو د ټولو مسلم لیګیانو ډېر بې حده مشکور یم چې د دومره ګرمۍ باوجود هم هغې په ګینټو باندې انتظار وکړو د لولو ورځې دي د تماکو د سنبالښت ورځې دي د ګنو د سنبالښت ورځې دي د خپل کارونه یې پرېښودل د هغې باوجود هغې په ډېر شدید موسم کې رال ډېره بھرپوره جلسه وشوه زه د خپلو خلکو د مسلم لیګیانو ډېر بې حده مشکور یم او انشاءالله نن هغه ورځ ده چې موږ د خپلې جلسو چې کوم دلته مخکې شوی وې د هغې ریکارډ موږ مات کړ او یو سړی دی یوه پارټي دی خو دومره زیاته ګرمۍ کې چې نن ما کته په 15 بجې باندې 43 ډیګري سینټي ګریډ وو په 15 بجې باندې 43 ډیګري سینټي ګریډ ګرمي وه د هغې باوجود هم دا خلک سور نور ته دی ولاړو زه د دې ډېر زیات مشکور یم په خپل ابدي مدد آپ په تخت راغلی وو خپل تاوان یې کړی وو ډېر خلک د ټریفیک د وجنه د ډېر زیات رش د وجنه ډېر خلک بار پاتې شوي په سړکونو باندې په دې ګیر چاپیره علاقه کې زیات خلک سورو ته ناست دي زه ورته راګندرې میلاو شوې نو زه یو واره بیا د خپلو خلکو د خپلو مسلم لیګیانو د خپلو ورونو د خپلو مشرانو کشرانو همزولو او ماشومانو ډېره زیاته شکریا ادا کوم.